بسم الله الرحمن الرحیم. د هرات ملي ټلویزیون درنو قدرمنو لیدونکو په سلامونه مو هرکلی کوم. نن شنبه د 1445 هجري سپوږمیز کال د شعبان میاشتې 28 نیټه ده چې د 1402 هجري لمریز کال د کب میاشتې 19 نیټې سره سمون خوري. په سر کې د څو خبرونو سرټکي. هرات ته د چین هیواد د لسو ګرځندویانو سفر. د هرات په عدلي ریاست کې د ظرفیت لوړونې سیمینار جوړیدل. او د 200 وال فاروق قلوردو د ځواکونو لخوا د کابل او غور ولایت پر لاره د نشي توکو یو موټر کشفېدل. اوس هم ستاسو پام راوړم بشپړ خبرونو ته. د هرات د اطلاعات او کلتور ریاست مسؤلان وایي 10 تنه بهرني ګرځندویان هرات ته د تاریخي منظرو د لیدو په موخه راغلي دي. د اطلاعات او کلتور رئیس الحاج مولوي احمد الله متقي وایي چې ډیری دغه ګرځندویان له چین څخه دي چې دغه ولایت ته د سیاحت لپاره راغلي دي. د اطلاعات او کلتور رئیس زیاتوي چې په دغه ولایت کې د بهرنیو ګرځندویانو لپاره ټولې لازمې اسانتیاوې برابر شوي او له ټولو بهرنیو ګرځندویانو یې وغوښتل چې افغانستان په ځانګړې توګه هرات ته سفر وکړي او د افغانستان واقعیتونه په خپلو سترګو وګوري. هغه زیاته کړه افغانستان اوس خوندي چاپیریال لري او افغانان په خپل کلتور سره د بهرنیو سیلانیانو هرکلی ته چمتو دي. له بلې خوا چینایي سیلانیان وایي چې موږ دې ولایت ته د 4 ورځنی سفر لپاره راغلی یو او فکر کوو چې دا یو ډیر خوندي هیواد دی. دوی زیاتوي چې د افغانستان اوسیدونکي ډیر مهربانه دي او د دغه هیواد ښې خاطرې به ولري. خو د ګرځندوی امریت مسؤلان وایي سږ کال له 15 بیلابیلو هیوادونو څخه شاوخوا 1000 بهرنیو سیلانیانو دغه ولایت ته سفر کړی دی. د هرات په عدلي ریاست کې د ظرفیت لوړونې سیمینار جوړ سو. د هرات د عدلي ریاست مسؤلان وایي چې د عدلي وزارت د ظرفیتونو د لوړولو د امریت لخوا دغه ریاست د کارکوونکو لپاره روزنی سیمینار جوړ سو چې د ولسوالیو د عدلي ریاستونو مدیرانو هم پکې ګډون کړی و. د هرات د عدلي رئیس مولوي یار محمد جانان خادمي وایي دغه سیمینار د وزارت د ظرفیتونو د لوړولو د امریت لخوا د یوې اونۍ لپاره جوړ شوی چې په هغې کې د اداري مکتبونو، قضایاو او نورو حقوقي مسایلو خبرې وسوې. د هرات د عدلي رئیس زیاته کړه دغه سیمینارونه د کارکوونکو د ظرفیت د لوړولو لپاره ښه بنسټ دی او کولی شي له کارکوونکو سره په بیلابیلو څانګو کې همکاري وکړي. له بلې خوا د عدلي وزارت د ظرفیتونو د لوړولو امیر احمد ضیا خوبی وایي په ټولو ولایتونو کې د ظرفیتونو د لوړولو یو لړ سیمینارونو په لاره اچول شوي او په بیلابیلو څانګو کې ښې پایلې ترلاسه کړي دي. د 200 وال فاروق قلوردو د ځواکونو لخوا د کابل او غور ولایت پر لویه لاره د نشي توکو یو موټر ونیول سو. د 200 وال فاروق قلوردو د 4مې لیوا د کشف او استخباراتو مسؤلینو هم د دې لیوا 0200 استخباراتو سره یو ځای د غور ولایت د امنیه قومندانۍ سره په همغږۍ د نشي توکو یو موټر د کابل او غور ولایت پر عمومي لویه لاره باندې کشف او ونیول. یاد موټر چې د نشي توکو لکه یاما، ایف ایکسل او نور د کابل ولایت څخه غور ولایت ته را انتقالولو په حال کې و. د غور ولایت 4مې لیوا مسؤلینو ټینګ کړل د سوځولو نشي مواد یې وسوځول او پاته نور د غور ولایت امنیه قومندانۍ ته انتقال کړل. د هرات د پوهنې ریاست به نوي تعلیمي کال کې د 80,000 څخه تر 90,000 تنو نوي متعلمینو په ګمارلو پیل وکړي. په ورته وخت کې د نوي تعلیمي کال د پیل په مناسبت د هرات د پوهنې ریاست چارواکي وایي دوی به نوي کال له 80 تر 90,000 تنو نوي زده کوونکو په ګمارلو پیل کړي. د هرات د پوهنې رئیس مولوي رحمت الله جابر وایي دا مهال د هرات په ښوونځیو کې 900,000 زده کوونکي د علم په زده کړه بوخت دي.
مولوي جابر د پوهنې په ریاست کې د ښوونځیو د ښوونکو شمیر یاد کړ او ویې ویل چې د هرات د پوهنې په ریاست کې 14,000 ښوونکي په تدریس بوخت دي چې 8,500 یې ښځینه دي. د پوهنې رئیس زیاته کړه چې تر 4,500 نورو ښوونکو ته اړتیا ده او دا ستونزه د ښوونکو په ګمارلو سره حل کیدای سي. د هرات ولایت د ترافیکو پولیسو د موټر چلولو لایسنس لپاره له غوښتونکو څخه عملي ازموینه واخیستل سوه. د 340 تنو په شمیر سره چې د مخه په روزنیز ټولګیو کې شامل شوي وو د سړک ترافیکو اصول او مقررات د ټولګي له ټاکلې مودې وروسته او د نظري ازموینې اخیستلو په تېرېدو سره په عملي ازموینه کې شامل شول. له دغه ټولۍ څخه 206 تنه د ترافیکو پولیسو د هیات استازي په شتون کې په عملي ازموینه کې بریالي شول. د هرات ولایت د امنیه قومندانۍ د امنیتي ځواکونو لخوا یو موټرسایکل او یو غلا سوی موبایل کشف او ترلاسه شو. د هرات ولایت د امنیه قومندانۍ د 12مې او 13مې امنیتي اوزي موظفینو د الوزلو په اساس یو موټرسایکل او یو موبایل چې څه موده مخکې غلا سوي وو د یادو امنیتي اوزو له اړوندو خواوو څخه په کشف او ترلاسه کولو بریالي شول. د دغو پیښو په اړوند یو تن نیول سوی او دغه راز موټرسایکل او موبایل د قانوني اسنادو له مخې د دوی خاوندانو ته وسپارل شول. په هرات ولایت کې د اسلامي امارت ځواکونو لخوا یو تن د الکولي مشروباتو د جوړولو او پلور په تور ونیول شو. د هرات ولایت د کوشک رباسنګي ولسوالۍ د امنیه قومندانۍ منصوبینو د پلټنو پر مهال یو تن له یادې ولسوالۍ څخه د الکولي مشروباتو د جوړولو او پلور په تور نیولی دي. له دغه کس څخه یو اندازه الکولي مشروبات او د هغې د جوړولو وسایل ترلاسه شوي چې اوس مال تر څارنې لاندې دي. همدارنګه د دغه کس دوسیه چمتو او ترتیب شوې عدلي او قضایي ارګانونو ته استول شوې ده. محترم لیدونکو، اوس هم ستاسو پام راوړم د سبا ورځ د هوا اټکل. د لوی سشتن تعالی په نامه ګرانو لیدونکو د ما سلامونه ومنئ. شپه مو په خیر. اوس هم پاملرنه وکئ د سبا ورځې د هوا اټکل. یکشنبه هرات ښار د ورځ اټکل الوره درجه 18 تیته 11، غوریان د ورځ اټکل الوره درجه 18 تیته 11، کروخ د ورځ اټکل الوره درجه 14 تیته 8 او پښتون زرغون د ورځ اټکل الوره درجه 14 تیته 10. اوس هم یو ځل بیا د څو خبرونو سرټکي. هرات ته د چین هیواد د 10 ګرځندویانو سفر. د هرات په عدلي ریاست کې د ظرفیت لوړونې سیمینار جوړېدل. او د 200 فاروق الاردو د ځواکونو لخوا د کابل او غور ولایت پر لاره د نشي توکو یو موټر کشفېدل. محترم لیدونکو، دا و د نن شپې خبرونه چې ستاسو قدرمن حضور ته وړاندې سوه. تر بیا مو په لوی څښتن تعالی سپارم. دا د باتورانو کور، دا د باتورانو کور، دا د باتورانو کور، دا د باتورانو کور، ساتو یې په سرو وینو، دا د شهیدانو کور، دا د باتورانو